پېښور سره تعلق لرونکي تعلیم یافته خواجه سره ریحان د اعلی تعلیم حاصلولو ډېر شوق لري. ولې مالی مشکلات یې د ایمفل او پی ایچ ډی په لاره کې خنډان جوړ شوي دي؟ ریحان وایي که حکومت ورته سکالرشپ یا ملازمت ورکړي، نو د اعلی تعلیم ترلاسه کولو سره سره به د خپل کور د اخراجاتو پوره کولو هم جوګه شي. مانم چې کوم دی ریحان د ما پېښور یونیورسټي چې کوم دی ماسټر کو پاکستان سټډي کې خپل ایجوکیشن کنټینیو ساتل غواړم، خو بس ایکسپینسز او فاینانس لپاره چې مخکې زه لکه خپل سټډي سره کنټینیو نشم ساتل، ځکه چې آیا زه فنکشن ست زما خپل فنکشنونه اټینډ کوم، نو هلته کې بیا ما د کور اخراجات چې ځل صاحب وړو کې ما ته کور کې خوریانې دي، دا غې دي ټوله خرچه شوله، دا غې دي ټوله سره شو، بیا لکه زه خپل اغه امپل او پی ایچ ډی کو زم ز کول غواړم، نو سر اغه چې کوم دی بیا زه نشم کولای. وزیر اعلی صاحب نوم دا ریکوست کوم، پرائم منسٹر نوم دا ریکوست کوم، دا ټول نه دا ریکوست کوم چې زما لدې سنه صدا سے رائټ کې چې ان کې په خپل ایجوکیشن هم کنټینیو ساتم، یاد مات صدا سے جاب راکړي کې چې ان کې زدا فیل پرې کوم زه یو ښه جواب کوم چې زما لپاره چې زما پکې کور اخراجات پر کې زما پکې وړو کرونه خوریانې دي چې دا غې دي کوم اخراجات دي، ای ایجوکیشن کوم خرچې دي، زم چې دار سپ کې کمپلیټ کې کوم خپل سکول ټاپ کړیو لسم کې، او بیا چې کوم ایف ایس سی مې وکړه، ایف ایس سی فرست ډیویژن کې، بیا بی ایس سی بایو کیمستری مې وکړه، بیا مې ڈی ایف فارما سایټ ته تلوم، ما ایدا بو کوم یا با بوټنی زولوجي اورګانیک ان اورګانیک کیمستری سایټ ته ولاړ شم، خو بس هغه د خرچو لپاره چې کوم دي صبر سره نو ما او چې فنکشن وکړم، ما پای کور ساتو کو زبا دلته کې دی دی په کوم بیا لاړم پاکستان سټڈی ته، شکر دی دام دی ټف ډیفیکلټ سبجیکټ دی، دام چې کوم دی ډیر په دی ډیفیکلټ ټایم کې چې کوم دی ما خپل د ایجوکیشن می مور سر ماسټر ډیگری کمپلیټ کړم ریګولر رزم کې ان جی او ای کو یا چې کوم داس بیت المال وی یا ګورنمنت لا تر په چې سو کوم داس ما سره هیلپ کول غواړي چې را سره وکي چې په خپل سټډیم کنټینیو ساتم. زه خو د ټول نم دا ریکوست کوم، خو دا را سومره خلک دی د زمونږ شیمل سه سومره دی سومره ترانسجنډر دی، د دې د لښان عزت کول په کار دام اشرف المخلوقات دی الله تعالی پیدا کړی دی، موږ چې چرته زو پس پک نظر په حقارت نظر کو پروګرامون لاله شولام خلک په بوتل او په یوسس په بل سیس پس پک نظر مولي دا سودانوي چې دا یو ایجوکیټډ پرسن زه دې کې کوم دی ډیر زیات خلک ایجوکیټډ شتا غیدم سپورټ کې امام سپورټ کې دا صاحب نورمی د ټول عزت کول په کار دی.